د دې شذینه زندانیانو شمیر 8 تنه دي. د دوی له جملې یو شمیر سیاسي او جنايي قضيه لري او یو شمیر نورې په نشه روج دي چې د درملنې په موخه دلته راوستل شوی. د کومه کې را سره کړی د پر د خلک د زمات را سره کړل دي موږ مور دي موږ خور دي نه د تکلیفان را سره کړل دي موږ په د موټر عمل اختو نو اوس رخصوي اوس جوړ شوی د خیره. ما از خانم فریده زیاد خوشحال هستم میتو برای ما احساس این بیماری رو نمیده او دکتر مثلا وصیت غذا و دیگه و دیگه کاملا مثلا متوجه با ما. د زندان د شزینه بلاک د زندانیانو ټول چاره شزینه پولیس تر سره کوي. د پخوانی حکومت پر مهال د دې زندان د شزینه پولیس شمیر یو لسته رسیده خو له دې جملې اوس یوازې 9 بیرته دندو ته ستنې سوي. تقریبا زما په دغه مابس کې 14 کال کېږي چې دلته دنده مخته وړم او زه چې اوس نمیا ومیا شکیری چې دغه خپل دنجې ته بیرته راغلی یم. زه خوشحاله یم چې موږ د هغه بیرې څخه ووتلو او زه خوشحاله یم چې خپل وظیفې ته راځم او خپل معاش اخلم خپل چان د پاره نو خپل کور دغه مخته وړم. زما دنده دغه ده چې شفاخانه مکمه او کوم بنجې مریض هغه پر خپل وخت باندې ډاکټر ته د کوم ډوډۍ خرابې د مولوی اغا صاحب سره شریکوم. دا خدمت شفاخانه د مکمه د سره د شفاخانه ته بیا یو ډاکټر ته مریض پیدا سي ډاکټر ته راوړو کوم د دې مشکل چې هغه مشکل موږ وراله وسره. د طالبانو د حکومت د کندهار د مرکزی زندان مسولان د سیاسي او جنايي بندیانو په منځ کې د معتادو میرمنو د کیک شمیر نه یادوي خوایي د ډیرو درملنه روانه ده. موږ خو د زنانو د پر خپل جلا بلاک لرو چې مناسب بلاک په نامه دی او د دې د پر مخپلي مسولین زنانه پولیس ورته درول دي. تقریبا نه دانی موږ پولیس لرو چې د دې روزمره کوم خبري یا شی راوړلی یا مکمل ته بيولي دا ټول د پولیس په غاړه دي. هلته دغه ته د نن بلاک ته د مناسب بلاک ته د زنانو بلاک ته هیڅ چاته موږ اجازه نه ورکو نارینه چې ورسي. نو دې د پر مخپلي مسول نارینه ته انکړی دي چې هغه په دروازه کې ورته دریږي زنانه پولیس چې کوم شی غواړي هغه ته وایي موږ پر رسي او موږ ان شاء الله د دې د پاره په هر نوو کې خدمت کړي تداوی ډاکټران مورته راوستل دي زنانه ډاکټران او نور شپ خانو ضرورت شپ خانه ته رسو دغه د زنانه پولیسو په توسط باندې خپل مټر ورته ولاړ دي. طالب چارواکو تر وسنه دی ویلي چې سیاسي شجنه بنديان د څه ډول سیاسي فعالیت په تور زندانی کړي خو د بشري حقوقو ډلې د طالبانو استخباراتي او امنیتي ادارې د هغو شجنه فعالانو په وړاندې په سختو اقداماتو تورنوي چې په افغانستان کې د شوزو لپاره د کار او زده کړو په شمول حقونه غواړي.